د دې معلوماتو نه به تاسو اوس خبر شئ چې ځینې وخت انسان چې خپلې مېرمنې ته ورنږدې کیږي نو یو داسې وخت هم پکې راځي چې په هغه دوران کې خپلې مېرمنې سره خپلې ښځې سره کوروالی کول یا هغې ته ورنږدې کېدل د یو داسې مرض سبب جوړېدلی شي چې بیا په ټول عمر کې د هغه مرض نه تاسو نشئ خلاصېدی او تاسو په یو خطرناکه بیمارۍ کې مبتلا کېدلی شي چې ان د کینسر نه هم زیاته خطرناکه بیماري ده یا ورته موږ د کینسر په شانتې بیماري ویلی شو. دغه تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. قدرمنو دوستانو که موږ تاسو وګورو نو هسې خو خلک د ایډز خبره کوي چې د ایډز د کوم کار نه لګي نو هغه بدکاري ده یا زنا ده چې یو انسان یې پردو ښځو سره کوي نو د هغې نه انسان ته دغه خطرناک وایرس چې دا لګي. خو موږ به نن په دې ویډیو کې د دغه سیز خبره نه کوو. په دې ویډیو کې به دغه خبره کوو چې خپلې مېرمنې سره چې یو څوک مباشرت کوي نو په کوم دوران کې په کوم یو خاص وخت کې چې هغه وشي نو یو ډېره خطرناکه بیماري انسان ته لګېدلی شي. نو ویډیو را سره تر اخره وګورئ، چینل سبسکرایب کړئ، په آینده کې به هم تاسو له دغسې نوو معلوماتو نه خبرېږئ. قدرمنو دوستانو، اگر که ښځه خاوند د یو بل دپاره حلال دي خو په دغه حلاله رشته کې څه داسې ممانعتونه څه داسې منې هم فرمایل شوي دي په ځینو څیزانو کې چې د هغې نه پکار ده چې هر انسان ځان وساتي. که په هغې کې یو اړخ ته د شاله اړخه د کوروالي خبره وي نو بل اړخ ته پکې د حیض په دوران کې خپلې مېرمنې ته د ورنږدې کېدو خبره هم ده. د حیض بیماري چې کله د یو ښځې وي او خاوند خپلې ښځې ته ورنږدې کېږي په دغه دوران کې دا صبر نه کوي او دا غواړي چې زه خپلې مېرمنې سره مباشرت وکړم، ورنږدې شم، نو کله چې هم دا په دغه دوران کې خپلې مېرمنې ته ورنږدې کېږي نو دغه وینه چې کومه ده د ښځې دغه ډېره خطرناکه وینه ده. دا وینه د انسان مختلف قسم سختې بیماریانې په انسان باندې راوستلی شي او ډېر زیات یې خرابولی شي، ځکه چې دغه وینه کله د انسان سره ټچینګ وکړي او وجود ته داخله شي نو مختلف قسم مرضونه انسان ته لګېدلی شي. نو ځکه خو الله پاک د دې څیز منې فرمایلی ده او په دغه دوران کې د کوروالي کولو سخت ممانعت شوی دی. نو پکار ده چې دغه وخت کې د کوروالي نه ځان وساتل شي، که نه تاسو به هم په مختلفو بیماریانو کې مبتلا شئ.